نحمده ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. وإذا كنت أقوم أشمال خصوصا بالخصوص منذ المشارق هذا مولانا أحمد حاسر بركاته العالية زاغيتا وشمير بشر شكرير دير كم وقت أو دير مختصر وقت لکه چې نن سبا یې سره ګزار لري هغه خپل کې مدینې کې چې کوم الله وکړي دا یې بیا دا ورسره د حضرت مولانا احمد الله صاحب او د دې مدرسې محترم حضرت قاری شاهد خان صاحب د برکات العالی د خلکو ګزار چې په دې ډېر وخت کې تاسو لپاره یو بهترین پروګرام جوړ کړی هغه کې وګورو ماشومان دا یو ډېر بهترین مجلس دی ځکه علماء کرام ناست او تاسو چې کوم دی د قرآن ټولې د ماشومان د علم تعبیر بهترین څیز دی که د قرآن علم د چا په زندګۍ کې د چا په ژوند کې د چا په سیرت کې د قرآن علم راشي دی د الله تعالی محبوب بنده محبوب بنده وشي وهو ماشومان رب العالمین نے موقع پر ډېر ځل به اسلام مقصد کړي چې هغه د وګړي چې هغه کې اوسمنه مسله پاره باندې مهنت کوي هغه د دنیا کې ځانګړي سنت کوي چې هغه کې له دې کوته باندې مهنت کوي دا هغه د شمدارونه فرنیچر سامان کوي سپیکر کوي چې هغه خاور بازار راغلي کوي چې هغه د سمات وزبای رضوان په هغو ماشومانو رب العالمین په یو تاسو باندې احسان او فضل کړی چې دا رب یې دا دې اعلان کړی او تاسو ته خپل عظیم کلام چې د جنت د اخوان هغو ماشومانو قرآن ته د عبادت کې د نور او دا مخه د عبادت مولانا کرام وخت د عبادت کې د نبی شریف دی والی د عبادت کې د زمزم د ګور د چې کومه عبادت نو تاسو ورته خوشی رب العالمین ول الله خپل عظیم کلام واحد دی پدې باندې الله تعالی تعالی شکریا کوي ماشومان قرآن دا علم دی چې دا سره په معاشره کې اوسېږي او درې کې سره پدې نه چې سره مال دی چې سره ورته دی سره باندې او خالي دی سړي په باندې هغه حاله راوړل دا سره د وحي په حال جوړ کړل دا دوی د کومو ماشومان رنی سره د قرآن په علم باندې رنی د قرآن په علم باندې عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ حضور نبی کریم علیه السلام صحابي دا قد شفت توجه ته کمزور دی لیکن د قرآن زبردست عالم دی وصحابه په رسولنا په اول نمبر باندې د قرآن په علم الله دې له چې دا کمزور دی الله دې نن کو چې دا ځو دې الله دې نن کو چې دا کله چې کې دا خلک چې کې اچھا په دې طریقې چې الله قرآن د علم الله ورته چې په تو تاسو الله دې دې ورته او بیا تاسو ما مجلس ان چې په دې باندې څه کې جوړې داسې مجلسونو کې شرکت کول پکار ولې چې سره دې جذبه پیدا کړي قرآن اولې جذبه پیدا کړي او چې کله تاسو قرآن وایي قرآن په هر یو حرف باندې نه چې کومې کوي
وهو مجموعة هذا الجيل بالكريم فكما جمعوا القرآن الذي ما شئنا الذي علمنا تتجبر القرآن كالذي كتاب جبريل وقتنا هذا سبيل وقتنا وسيلة جد الله القرآن جد محفوظ إلى الله كلام وهو مجموعة رب العالمين يقول إحسان وحفظ الفرد الكريم وفي ذكره كأن الناس ولكل كتاب الله ولكن الشان كلام المعلم لا تشتكي ولما على تلاش الدنيا لا يمكن और उस्ताद लग बने इनाम से अपने दागिर फिर भी आसान नहीं तो उस्ताद को अल्लाह वाले तमाम से अपने दागिर में आसान नहीं नबी अलैहिस्सलाम को सलाम जमाने के हक़ से सालिम रज़ी अल्लाह तआला रोजा से सहाबी चिदरान दाता को दे जो कमजोर है फिर वो की तबलीग में और पमाने बना के लिए जो कि आदमी वो जनाना का अभिवास حافظا على الأمور وكيف سلام بالجوار سلام جل جلاله عبد الله بن حذيفة رضي الله تعالى عنه الكتاب إمام ربه آل جلاله الكتاب الإمام قبوله وتابع غلام محمد الثاني رضي الله تعالى عنه وأبي سلام لو قرآن کی آیات نازل شروع نے آواز مفسرین فرمائے کہ آیات حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ روایت نازل اور بعض مفسرین فرمائے کہ حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ روایت نازل چکل آیات شروع نازل حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ اللہ نبی رب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے کامیاب قرآن النبي عليه الصلاة والسلام القرآن يعظم الشد قالوا له بيرضي عليك القرآن فصحابه القرآن بيان في ذلك القرآن روزة القرآن تلاوت في النبي عليه الصلاة والسلام شرائع حضرت القرآن تلاوت هو من جلد القرآن رب العالمين شكريا اللهم اجعلنا قوة مثل هذا ولا يستشكر به إذا رواه أمة ناس من القارئين وناس من العلماء القرآن العلمان بها فقمنا لا يبلغ الأستاذ دا إلى إعلامه أو دا كفاجي كم شيء مجابا لشيء وتوزع لي وقوم سبحانه في بيوت بالماء ولا قال من المحدث دام بركاته العالية في المال ولما سئلت غير خير تكون بهذا الإظهار وهو دوار العلم المسلم على الوجود وذلك من أهل الظالمين وحديث في رجاء تقديم كل أدب جنس كبيرة أداب النفس أو الدين النصيحة جنس كبيرة سراسر نصيحة وما شمال في سبب أساس وجل في سبب أساس وجل القرآن كان محبتي القرآن قدري يقول الله قدري يقول الإسلام قدري ويقول العلم في نفس الخيرات لكن أبو شافعي رحمه الله عليه فرمى ليس العلم ما حفظ إنما العلم هو النفعات إذا قيل العلم في جنة الكتاب يعني والعلم قيل العلم يأتي وقالوا عمل فيه وهذا علم فقد فائدة طول علم جنة الكتاب ومسألة القرآن تعالى في إمام الشافعي رحمة الله عليه فرمى بكل العلوم والقرآن مشغل القرآن كما سوى تكون علمية شكلته لا مشغلها لا يفهم القرآن تعالى في ذات فائدة وفي الدنيا وآخرة لا الدنيا في سنة شكاوي وآخرة في يوم شكاوي الدنيا في يوم كامية وآخرة في يوم كامية وخبوة سبحانه Allah Ta'ala muqaddar करेगा सीधा मौका खिदमत करेगा आजाद अल्लाह तरफ से एहसान करेगा अल्लाह ताला को वो की पर कोई किताब का मदरसा पढ़े के कुरान दरस से पढ़े वाले को अल्लाह ताला शुक्रिया अदा वो मालूमान वो अल्लाह की रखता रहता बोले मोर अल्लाह आजीम कर 50 साल से दो लोगों को दूरी يوم أولاد يوم القرآن علم بين الفرزان ومخلوق محتاج نبي بين الفرزان ومخلوق محتاج نبي وجواب
الله رب العزة إحسان وفضل كريم شنو الله القرآن في الشام عظيم كتاب الله سبحانه وتعالى الله سوى الله جل وعلا الله في الله जो अल्लाह मुबारक से पकड़ मार की पकड़ जिदालू की वही के लोग अल्लाह से करेंगे कि जो अल्लाह से कुरान ना सुनो और चाहे जो कुरान ना अलवे आप दुनिया की तरफ पर हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अल्लाह ताला के दामन को सोने में नसीब की वाह वाह वाह